دا بودیست کمپلیکس دی کم چې د ابا صاحب چینې په نوم هم یادیږي د سوات بریکوټ ښار نه په 14 کیلومتره کې په نجیګرام سیمه کې 2.5 زره کاله وړاندې جوړ کړی شوی کوم چې د خپل نوعیت له وجې د جنوبي ایشیا یوازینی قدیم آبادي ده. د دې تاریخي حوالو نه دا خبره په ډاګه کیږي چې دا تاریخي مقام په 2مه صدۍ کې جوړ کړی شوی دی او دا تاریخي ودانۍ د اټلی د اثار قدیمه ماهر ډاکټر لوکا په کال 2000 کې دریافت کړي. نن د تحصیلي بریکوټ شخصي سکول خیبر ایجوکیشن اکیډمي د نهم جماعت ماشومانو د دې تاریخي ځای په چکر راغلي. د خیبر ایجوکیشن سکول ډایرکټر انجینیر شرافت علي د دې تاریخي ودانۍ په حق لوای چې 3.5 زره کاله وړاندې دغه ودانۍ د حکومت د توجه منتظر ده. تاسو په تصور کې لاړ شئ د نن له 3 زره کاله مخکې دا اثار دي دا کم تعمیرات چې تاسو وینئ نو څونه هنرمند خلک ولاغه څونه پویان خلک ولاغه چې د نن له 3.5 زره کاله مخکې هغو داسې آبادیانې کړي چې اوس هم زموږ انجینران چې دي هغه داسې آبادیانې نشي کولی. دا څه چې تاسو وینئ دلته په هرې درې چې تاسو وردننه شئ نو تاسو ته به داسې آبادیانې ښکاري. ماهرین دا وایي چې دا یونیورسټیانې وې سوات چې و خاص کر او بیا په سوات کې خاص کر بریکوټ دا تعلیمي هب و. دلته به د لرې لرې ځایونو نه خلک راتلل د تعلیم دپاره. زه به خو ډېر د افسوس سره دا ووایم چې زموږ سوات او خاص کر تحصیل بریکوټ په اثار قدیمه په کنډراتو کې مالامال دی خو د حکومت د طرفه هېڅ سهولیات نشته. دلته به بیوټیفیکیشن باندې کروڑه روپۍ لګي خو داسې نشي کېدی چې 1 کروڑ 2 کروڑ روپۍ چې په کوم ځای کې داسې اثار دي چې هغې ته لاره جوړه کړي په هغې پارک جوړ کړي د هغې لایټینګ انتظام وکړي. نو زما حکومت وخت ته هم دا خواست دی چې دا ډېر تاریخي ځایونه دي دا خو KPK حکومت دی مسټر لوکا ته دې سلام پیش کړي چې هغه د تیرو 40 کالو لا په دې سوات کې لګیا دی د اټلي په تعاون باندې د خپل ملک په تعاون باندې لګیا دی دا ځایونه راښکاره کوي او دنیا ته یې ښیي. د بریکوټ نجیګرام دې تاریخي ځای ته راغلي ماشومانو وویل چې د سکول له اړخه دا قسم پروګرامونه زموږ په علم کې لویه اضافه کوي او د دې سره سره غر ته په پیدل ختو کې لویه جسماني پیدا هم کیږي. زما نوم منصور پرویز دی. زه د غالیګي سره تعلق ساتم او زه د خیبر ایجوکیشن اکیډمي سټوډنټ یم. د ټول ناول خو موږ د خیبر ایجوکیشن اکیډمي ډېره شکریا ادا کوو خاص کر زموږ ډایرکټر صاحب انجینیر شرافت علي صاحب چې هغه موږ داسې یو هسټوریک پلیس ته راویستو چې په هغې کې د داسې اکټیویټیز مونږ وکړل د هغې سره مونږ ذهن کلاو شو لګو او خیبر ایجوکیشن اکیډمي کې یوازې سټډي نه ده بلکې دې سره مونږ له دې داسې اکټیویټیز راکوي چې د هغې سره مونږ هسټوریک پلیس چې دی نو هغه لیدی شو. دا ځای چې دی مونږ دا پلیس چې دی دا نن ولیدو او دا ډېر ښکلی ځای دی. دا د نن 3.5 زره کاله مخکې دلته خلک اوسېدل. ماشاءالله مونږ خو رالو په چکر باندې لول راله ګاډي کړي ول باقاعده هغه ځای لاندې کلي پورې رالو بیا د هغې ځای نه پیدل تقریبا چې 40 منټ لارې وواله چې دلته رالو بیا په ګروپونو کې ډیوایډ شو بیا سرانو یې چې لکه خپل ګروپ لرګي راغونډ کړي بیا هغه راغونډ کول بیا باقاعده مونږ هر یو مشر را سره ودرېدو وږي راله پاخه کول باقاعده مونږ ښکلي وخوړل ځای یې انجوی کړو ماشاءالله ډېر ښکلی دی. سرانو یې تپوسونه مو وکړل چې دا څه ته وایي دا څه ته وایي باقاعده هر شي جواب یې راله کړو. مونږ نن دې ځای ته رالو دا یو داسې تاریخي ځای دی چې زمونږ په علم کې ډېره اضافه وکړه او د دې زمونږ ته خاص صفت نه وه. نو ډایرکټر صاحب نن مونږ دې ته راویستو د هغو مونږ ډېره مننه ډېره شکریه ادا کوو. بودیست کمپلیکس ته راغلی سینیر صحافي او د بریکوټ پریس کلب جنرال سیکرټري مظفر شاه باچا زیاته کړه چې د سکولونو لخوا دا قسمه پروګرامونه راجوړول د ستاینې وړ دي. که یو اړخ ته ماشومانو ته سیر و تفریح میلاویږي نو بل اړخ ته د خپل علاقې د لوی تاریخ نه هم اشنا شي. زما نوم مظفر شاه دی. نن مونږ دلته کې د خیبر ایجوکیشن اکیډمي لخوا دلته په چکر باندې راغلی وو. ابا صاحب چینا چې کوم ده د نجیګرام په درو کې آباد یو ځای دی یو هسټوریکل تاریخي ځای دی چې دلته کې دا زړه وداني ده. تاریخ مونږ د دې نه دی پړاو کړی خو د مشرانو د وینا مطابق او د اورېدو تر مخه دغه آبادي چې ده یا دغه وداني چې کومه ده دا 3.5 زره کاله زوړ تاریخ لري. هر کله چې
مونږ داسې یو ځای ته انسان لاړ شي او سوچ وکړي چې د 3000 کاله یا 3.5 کاله مخکې به دلته کې خلکو ژوند کوو، په دې ځای کې به هغوی خپل ورځې شپې سبا کولې. د دې ځای د ودانۍ ته چې وګورئ، د دې ځای کم دلته چې دا کم دیوالونه دوی وهلي دي، د کمې قلاګانې چې جوړې کړي، نو صحیح خبره ده چې انسان ورته ګوته په خوله پاتې کېږي. خیبر ایجوکیشن اکیډمي لخوا موږ دلته کې راغلي وو او د هغوی سټوډنټس دپاره د هایکینګ یو پروګرام و، په هغې کې موږ هم شرکت وکړو. راغلو، د خپل تاریخ نه خبر شو، تاریخي ځایونه مو ولیدل، هایکینګ یا هم وکړو او دلته کې مو د نورو د دغې ماشومانو سره د اکټیویټیز نه خوندونه مو واخیستل. زما نوم جي شکیل احمد دی، بریکوټ یم، بحرین عرب امارات کې لکه هلته ژوند کوم. چې کله هم په چوټۍ راشم نو انجینیر صاحب دی الله ښه ساتي، الله دې ول نور هم عزت ورکړي. چې کله داسې څه پروګرام کوي تاریخي، نن موږ دې ځای ته راویسو، سټوډنټان دي را سره د خیبر ایجوکیشن اکیډمي د عباس صاحب چینې ته، او دې تاریخي ځای ته یې راویستو او موږ په اول ځل ولیدو، ډېر خوشحاله شو او ډېره مزه یې ترې واخیسته. د خیبر ایجوکیشن اکیډمي ډایرکټر انجینیر شرافت علي نه یوازې دا چې تعلیمي اداره چلوي بلکې یو سماجي شخصیت هم دی. همدغه وجه ده چې د خپل علاقې سره ډیره مینه لري او غواړي چې د دې علاقې ټول ماشومان د تعلیمي سرګرمو سره سره جسماني طور هم فټ وي. په دغه وجه هغوی د خپل ادارې ماشومان په بیلابیلو وختونو کې دا قسمه سرګرمیانو له د علاقې مختلفو سیمو ته په چکر بوزي او ورته د خپل علاقې تاریخ هم ښایي. کچری د انجینیر شرافت علي په رنګ نورو تعلیمي ادارو هم دا رنګ سرګرمیانې شروع کړې، نو د هغوی ماشومانو ته به هم د زده کړې دپاره ډېر څه میلاو شي. شهاب خان، سوات آنلاین، عباس ابچینا، نجګرام، سوات.